خوب په ویلین ټو پرې اساین سپورت ریلوډ کیږي ریسټارټ کیږي راځم اف ای 0/1 غواړم چې دغه پورت چې اف ای 0/1 دی دا په ویلین 3 پرې اساین کوم راځم سویچ ته ورته وایم چې انټرفیس فاست ایدرنت 0/1 که تاسو ورکی او که تاسو شارټکټ ورکی چې انټرفیس اف ای 0/1 دواړه فرق نه لري انټر کې 0/1 انټرفیس تاسو داخلي چې داخل سواس دغه څخه ورسته باید تاسو خپل د پورت ټایپ مشخص کړئ چې زما دغه پورت څو ویلنونو معلومات دی باید ترانسمیت کړي د یو ویلن که د دوو ویلنو که د دوو څخه زیات کچیری مثلا مر تاسو غواړو چې دا په یو سنگل ویلین پورې اساین کو او یوازې د یو کولای شي د هماغه ویلین معلومات ترانسمیت کی د غل لپاره مر تاسو راځو ورته وایو چې سویچ پور موډ چې که اکسس یې که ځکه دا موږ په یوه ویلین پورې اساین کوو نو موډ یې اکسس کوو سویچ پور اکسس که په ویلین تریکی یعنی زما دغه اف ای 0/1 پورټ چې دی دا په ویلین تریکی اساین ویلین 3 سره اساین که دا پورت هم د ویلین 3 سره اساین سو کوم وخت چې دا پورت د ویلین 3 سره اساین سو نور د پر دغه پورت باندې چې تاسو هر کمپیوټر کنیکټوي هغه د ویلین 3 ممبرز دی کوم وخت چې په سویچ کې برودکاست په ویلین 1 کې ویلین 3 کې جوړیږي نو دغه پورت به هم برودکاست راځي دا دواړه پورټونه مو رالولو په ویلین 3 او 2 پورې دواړه یعنی دا لپټاپ کمپیوټر چې د کوم پورټ سره کنیکټ دی هغه پورټ په ویلین 2 کې اساین دی او دا ډیسکټاپ کمپیوټر چې د کوم پورټ سره کنیکټ دی چې اف ای 0/1 یا پورټ نمبر دی دا د ویلین 3 سره کنیکټ دی یعنی د ویلین 3 سره اساین دی دا پورټ زه راځم د دې لپاره چې موږ خپل ویلین معلومات د نورو سره هم شیر کړو دغه لپاره موږ تاسو ورچوال ټرانکینګ پروتوکول ویلي د دې لپاره چې دغه معلومات چې په ویلینز کې موږ جوړ کړي دي د نورو سره هم شیر کړو دغه لپاره وی ټی پی استفاده کړو په وی ټی پی کې موږ تاسو درې نوه موډز ویل چې هغه سرور و کلاینټ و او ترانسپیرنټ و زه راځم وی ټی پی چې کوم وخت موږ تاسو استفاده کړو دغه لپاره باید کمپورت چې د ډیوایسونو ترمنځ دی هغه باید ترانکی یعنی زما د دغه سویچ او د دا سویچ تر مابین چې کوم پورت یا کوم لینک کش سوی دی اوس پر دې لینک باندې دا نه ده معلومه چې د کوم ویلین معلومات به دا لینک استي دغه لپاره چون لینک یو دی سنگل لینک دی دغه لپاره موږ تاسو راځو دغه لینک سره چې کوم پورټونه کنیکټ شي هغه پورټونه په ترانک کې ترانکوو کوم وخت چې مو ترانک کړله نو بیا به دغه لینک وکولی شي یا دا پورټونه به وکولی شي د څو ویلینونو معلومات به ترانسمیټ کړل شي دغه لپاره زه راځم سویچ ته انټرفیس اف ای 0/3 ته راځم ورته وایم چې سویچ پورټ موډ چون دا اف ای 0/3 پورت چې دی پر دې باندې نه ده معلومه چې د ویلین 1 معلومات به ترانسمیټ کیږي مقابل سویچ ته یا به د ویلین 3 د استول کیږي یا به د ویلین 2 د استول کیږي دا نه ده معلومه نو دغه لپاره زه راځم دا موډ ترانک انتخابوم کوم وخت چې تاسو ترانک انتخاب کړئ بیا به دا سویچ کوم وخت چې مقابل سویچ ته خپله ډیټا استي هغه به په ډاټ 1 کیو پروتوکول سره ټاګینګ پروتوکول سره پر هغه یو یونیک آیډنټیفایر نمبر وي چې مقابل سویچ به دغه نمبر د لیازه د ویلین په پیکیټ باندې پوهیږي چې دغه پیکیټ په کوم ویلین ته راغلی دی راځم بیا هم سی ال آی ته راځم د جی سویچ راځم پریویلیج موډ ته انیبل ته او بیا ځم ګلوبل موډ ته ګلوبل موډ ته چې ولاړم سویچ 1 کې دا سویچ کې دا پورت د دا پورت سره کنیکټ دی دا مو ترانک کې نو دا هم
ترانک انتخابو لازم انترفیس داخلی جم چه FA0/1 دی سویچ پورت موده ترانک ورکم که وقت چه می ترانک انتخاب که اینو بیا با پر دا پورت بانده هم موش وکوالای سو پر دا پورت با هم وکوالای سو دا مختلف ویلنون و معلومات سین این رسیف کو لازم بیرتا دی سویچ ده ګلوبل موډ ته ځم چې دا سویچ کې زره غلیم ویلنونه مې جوړ کړی دي نو دغه لپاره دغه سویچ سرور انتخابوم سرور وی ټی پی موډ سرور انتخابوم موږ ویلی و چې وی ټی پی سرور چې دی هغه هم ویلینز جوړولای سی او هم ویلین ډیلیټولای سی او کم ویلین معلومات چې دی په ویلین ډاټ ټچ فایلز کې ذخیره کی هغه به خپل د کلاینټ سره چې د په ډومین کې شامل دي هغوی ته اډورټایز کی زر ازم وی ٹی پی کمانډ زده لپاره مشتسلرو موډ موډل ته تاسو ګوري کلاینټس موډ بلری او سرور به تاسو لري او ترانسپیرنت بلری چون زه غواړم چې زما دغه سویچ سرور اوسی چې ځکه ته ما ویلینونه جوړ کړی دي نو دی بیا دا ویلینونه خپل په ډومین کې خپل کلاینټ ته سینډ کی یا اډورټایز کی به رازم انتخابوم دا سرور کوم چې دا سرور و ما مشتاس په لیکچر کې هم ویل چې ټول سیسکو سویچونه ډیفالت حالت چې دی د وی ٹی پی د هغه سرور دی دا مخکې له مخکې سرور په ڈی او ایس کې ورته انتخاب شوی دی د سیسکو له خوا څخه راځم وی ٹی پی ډومین یا سلیکټوم مثلا ډومین نیو کوم سی ایس ډاٹ کی ڈی آر په دغه ډومینز کې چې د ده سره کوم کلاینټ جوینس کیږي هغوی ته به دی خپل د ویلین معلومات اډورټایز کوي دا چې دی کوم ویلینونه لري هغه ویلینز به خپلو کلاینټونو ته اډورټایز کوي او کلاینټس به دغه ویلین معلومات خپل په ډیټابیس کې ذخیره کوي خپل په ریم کې وبخښئ ډیټابیس نه په ریم کې به ذخیره کوي وی ڈی پی ډومین سیسکو سی ایس کی ڈی آر سو دغه څخه وروسته زه راځم وی ټی پی پاسورډ ورکوم پاسورډ د دې لپاره چې موږ د دې سرور سره په دغه ډومین کې هر څوک جوین نسی نو د اوتنتیکیشن لپاره موږ تاسو کولی سو چې پاسورډ هم ورکړو نو زه دا پاسورډ ورته سلیکټوم او انټر کوم پاسورډ د دې ویلین لپاره ډیټابیس لپاره سیټ سو هغه کسان چې د ده سره پاسورډ میچ کیږي نو هغوی به دغه ډیټابیس معلومات یا کوم معلومات چې د وی ټی پی سرور د خوا څخه اډورټایز کیږي ریسیو کولی بیسي راځم دې سویچ ته دې سویچ ته هم راځم ګلوبل موډ ته په سویچ کې اگزیت کیجم انترفیس څخه وزم ګلوبل موډ ته راځم وی ټی پی ورچوال ترانکینګ پروتوکول وی ټی پی کمانډز ورکوم او دغه څخه وروسته موډ یو سویچ می سرور انتخاب کوي نو دا سویچ کلاینټ ورته انتخابوم وی ټی پی موډ کلاینټ کوم وخت چې زه دا کلاینټ انتخاب کوم دغه څخه وروسته دا چې دی په کوم ډومین کې اوسیږي ډومین هم د سرور سره سیم ورکوم وی ټی پی ډومین سی ایس ډاټ کی ڈی آر اوس په دا ډومین کې چې کوم سرور یې هغه به دته خپل ویلین معلومات اډورټایز کوي خو دا اډورټایزمنټ که چیرې اوتنتیکیټ په پاسورډ سره نو بیا به ته راځې وی ټی پی به پاسورډ به په کلاینټ کې هم ورکوې وی ټی پی پاسورډ به سیم د سرور سره ورکوې چې کوم وخت وی ټی پی پاسورډ ورکوې نو بیا به دغه معلومات تاته چې په دا سر سویچ کې کوم ویلینز معلومات جوړ شوی وي هغه به تاته هم اډورټایز کیږي زه راځم شو ویلین ته راځم کوم وخت چې شو ویلین راځم اینډ کوم شو ویلین سټوډنټس اینډ ټیچرز به دې دا سټوډنټس اینڈ ټیچرز دوه ویلینونه چې دي چې ویلین 2 او ویلین 3 دي موږ په دغه سویچ کې جوړ کړي و خو د دې سویچ له خوا څخه ودته اډورټایز ول
دا ویلنونه موږ نسو ډیلیټ کولای او نه هم په دې ویلنو کې موږ بل داسې چینجز راوستلای شو بغیر له دې څخه چې خپل په دې سویچ کې ودغو ته دا ټیچرز او سټوډنټس ویلن ته پورټونه اساین کو. زه راځم دلته هم دوه کمپیوټر لرم، یو کمپیوټر چې دی ویلین اف ای 0/3 سره کنیکټ دی، بل د اف ای 0/2 سره کنیکټ دی. کم 3 سره چې کنیکټ دی زه هغه ویلین 3 ته اساین کوم، او کم چې د 2 سره کنیکټ دی هغه د ویلین 2 سره اساین کوم. دغه لپاره ګلوبل موډ ته ځو، انټرفیس ته ځو، انټرفیس اف ای 0/2 جته داخلي جام سويچ پورت، بیا هم موډ اکسس ورکو ځکه د ویلین لپاره اساین کوونو سويچ پورت اکسس کوي په ویلین ټوکی د دې څخه اگزیټ کې جام راځم، انټرفیس اف ای 0/3 ته داخلي جام سويچ پورت موډ اکسس انتخابوم ځکه زه یوازې یوازې دغه پورت چې اف ای 0/3 دی د دې ویلین 3 سره اساین کوم، نو موډ اکسس انتخابوم ځکه یوازې یوازې دته د ویلین 3 معلومات دی او یا هم د ویلین 3 څخه معلومات دی ترانسمیت کی، یعنی د یو ویلین معلومات دی سین اند ریسیو کی. بعد اگر از امر تایم سویچ پورت مود اکسس اکا و ویلین 3 تا رازم کمپیوټرانو ته د سیم رینج څخه، یعنی د ویلین هغه کمپیوټران چې د ویلین 2 ممبرز دي، اوس مثلا دا کمپیوټر ویلین 2 کې دي او دا کمپیوټر په ویلین 3 کې دي او دا کمپیوټر چې دی په ویلین 2 کې. راځم کمپیوټرانو ته د دغه رینج څخه، هغه کمپیوټران چې په ویلین 2 کې دي د دې رینج څخه آی پی اډرس ورکوم، هغه کمپیوټران چې په ویلین 3 کې دي د دې رینج څخه آی پی اډرس ورکوم. راځم ورته ډیسکټاپ ته راځم او آی پی کنفیګریشن ته راځم. یو سلو دونی وی یو سلو اتش دا کمپیوټر دا ډیسکټاپ کمپیوټر دی او دا په ویلین 3 پوری اساین دی، نو دا غل فار راځم یو سلو دو اویا شپاردس صفر یو آی پی اډرس ورکوم او دا هم سبنیت ماسک خپل ډیفالت شاوړي. ډیفالت گیټوی چې موږ تر اوسه پورې که راوټر نه لرو، نو ډیفالت گیټوی او ډی این ایس نور ته انتخاب وو، لوکل نیټورک دی، نو دا غل فار یوازې یوازې دا دوا ورکو سبنیت ماسک او آی پی اډرس. راځم دغه لپټاپ کمپیوټر چې په ویلین 2 کې اساین دی د دغه رینج څخه د ته آی پی اډرس ورکوم، یو سلو دو نوي دی آی پی اډرس یې یو سلو اته شپېته یو ډاټ یو دوه درې، هر څو چې تاسو آی پی اډرس ورکوئ ورکولی شئ. سبنیټ ماسک ډیفالت تاسو درته راوړي او که چېرې تاسو سبنیټینګ پکې کړی وو نو بیا دلته تاسو هغه سبنیټس مطابق خپل سبنیټ ماسک ورکولی شئ. راځم د لپټاپ کمپیوټر ته دا په ویلین 3 پورې اساین دی، نو راځم د ویلین 3 د رینج څخه چې یو سلو دو اویا دی شپاړس صفر، دې کمپیوټر ته مې د ویلین 3 یو آی پی اډرس ورکړل، دې ته دوه ورکوم درې، هر څو چې تاسو ورکول چې په شرط د دې چې ډوپلیکیټ ونه اوسېږي. راځم دې ډیسکټاپ کمپیوټر ته، دا ډیسکټاپ کمپیوټر چې دی هغه په ویلین چې پر اساین دی آی پی اډرس یې ورکوم، یو سلو دو نوي یو سلو اته شپېته وان ډاټ ابل ته مې 2 ورکړه، دې ته لس یا 250 هر څو، یعنې ته یو څخه تر 250 پورې تاسو په دې رینج کې آی پی اډرس لري. هر آی پی اډرس چې تاسو ورکوئ په شرط د دې چې ډوپلیکیټ ونه اوسېږي، یعنی بل هغه سي آی پی اډرس په دغه نیټورک کې تاسو بل ډیوایس ته نه یې اساین کړي. راځم پیکیټ هستوم د دا ویلین 3 څخه و دې ویلین 3 ته پیکیټ هستوم، پیکیټ واستول سو په کامیابه ډول سره کمیرو نبش کې رالی، د دې څخه ویلین 2 څخه و ویلین 2 ته هستوم پیکیټ واستول سو. په کوم وخت چې زه راځم د ویلین 2 څخه و ویلین 3 ته پیکیټ هستوم، پیکیټ به
پیل کیږي په دې معنی چې دوی دواړه خپل ترمنځ کمیونیکیشن نشي کولای چې په دې سره موږ تاسو کولای شو خپل دغه لوکل نتورک سکیور کړو چې یو ډیپارټمنټ چې د سټوډنټس دی مثلا بل د ټیچرز دی یو د بل سره به کمیونیکیشن نشي کولای که څه هم دواړه پر سیم لیر ټو ډیوایس باندې کنیکټ دي خو دوی به خپل ترمنځ کمیونیکیشن نشي کولای کوم وخت چې برودکاسټ جوړیږي برودکاسټ به هم برودکاسټ به هم ناستول کیږي یعنی که چیرې ویلین 3 برودکاسټ جوړ کی دغه برودکاسټ به ویلین 2 ته ناستول کیږي راځم کوم وخت تاسو ویلینونه جوړ شول کنفیګریشن دواړه دیوسن ترمنځ کمیونیکیشن د دواړو ویلنو ترمنز کمیونیکیشن نس کولای خو د سیم ویلن ترمنز کمیونیکیشن کولای چې کوم وخت چې برودکاسټ په سیم ویلن کې جوړیږي نور ویلنونه به د هغه څخه په امان کې یعنی د یو ویلنز برودکاسټ په بل ویلن ته ناستول کیږي شو ویلنز تاسو وی ګوري زلته یو سټوډنټس ویلن لرم چې آی ډی ټو دغه پورټ ورته اساین دی او بل ټیچرز ویلین چې 3 آی ډی ده دغه پورټ ورته اساین دی یعنی پر دغه پورټ چې هر کمپیوټر کنیکټیږي هغه د ویلین 2 3 ممبرز راځي او پر دغه پورټ چې هر کمپیوټر کنیکټیږي هغه د ویلین 3 ممبرز راځي